تعلیم رڼا او ترقی دا د نړۍ جدید ملکونه صرف او صرف د تعلیم په وجه ترقی کړی دا په دې دور کې تعلیم انتهایی اهم او ضروری دی د تعلیم نه بغیر د یو ملک لپاره ترقی ناممکنه ده بعضې خلک د خپلو بچو لپاره د تعلیم او تربیت ډیر خیال ساتي په دې وجه هغوی په معاشره کې ډیر لوی اعلی مقام حاصل کړي چې د ملک سره سره د خپل خاندان ملک او قوم لپاره په کار راشي دغه شان یو ځوان چې تعلق یې د قبایلي سیمې باجول یو پاسمانده علاقې ډوډا سره چې نوم یې میا ساجد الله دی چې اوس اوس یې په ایچ ای سی کې سلیکشن شوی چې په سلو کې یو نوی نمبر یې ترلاسه کړی او ټولې پخوانۍ قبایلي سیمه کې ټاپ پوزیشن حاصل کړی میا ساجد الله د خپلې کامیابۍ د خپلو استادانو مور او پلار د دعاګانو راز ګڼلی دی زما نوم میا ساجد الله دی د پلار نوم یې میا غلام یوسف دی د لواړګي ډوډا ناوګي ډسټرکټ باجوړ سره مې تعلق دی اسکالرشپ دپاره دغې ته موږ اپلای وکړم دا ٹیسٹ کے په آؤٹ آف 100 مارکس زما 91 مارکس را ټول فوٹا ان اسٹوڈنٹس کے زما فسٹ پوزیشن راغلے دے اکنامیکلی حالت زمنگ لگ ویک دے نور الحمد للہ بدو داس حالت کی پلارم مطلب دا دے چی ایجوکیشن داسی ماحول رات پرووائڈ کرے دے چی پاگی کی منگ خپل ایجوکیشن جاری ہو سا تو وہ کمپلیٹ کو الحمد للہ زمنگ شپ گرو نے دے ٹول مطلب دا دے چی ایجوکیشن سرا ایجوکیشن حاصل ہے اور زمنگ پلار صرف یوازی مطلب دا دے زمنگ ٹولا خرچہ گا اچتیں کتونکو تاسو د میا ساجد الله خبرې واورېدلې هغه وایي چې د غربت باوجود ما خپل تعلیم جاری ساتلی او په کار ده چې د نړۍ سره د مقابلې لپاره موږ خپلو بچو ته تعلیم او پوهه او تربیت ورکړو سجاد کاروان هم پښتو ضلع باجوړ